پاتې مزل. د تاریخي ناولونو ځانګړې خپرونه پاتې مزل د اوسني عصر د ننګونو او فرصتونو هنداره چې د اسلامي تمدن د عروج او انحطاط عوامل روښانه کوي. پاتې مزل د علم او ارتقا پر لاره څراغونه بلوي او د مسلمانانو تیرې سترې واکمنۍ او فرهنګي میراثونه بیانوي. د امید رادیو ډیرو قدرمنو اوریدونکو هیله ده چې ټول به روغ جوړ او په ورځنیو چارو کې بریالي اوسئ. پیل کوو د پاتې مزل په نننۍ خپرونه. هیله ده چې د خپرونې تر پایه راسره پاته شي. ورونو، د تیرې برخې په پای کې تاسې واورېدل چې کله د روم پاچا د یو ښار د نیولو اراده وکړه، نو د لښکر د قاید مخې ته یو فرش وغوړاوه او د هغه په منځ کې یو دینار کېښود او هغوی ته یې وویل چې که څوک غواړي دغه دینار ته په فرش باندې له پښو ایښودلو نه پرته ځان ورسوي، نو هغه ته زه دغه قیادت سپارم. هغوی ډېر کوښښ وکړ خو ورونه رسېدل. بیا بادشاه د فرش اړخونه راغونډ کړل او دینار ته په اسانۍ سره ورسېده. د روم باچا ورته وویل که چېرته تاسې د یو مضبوط ښار د نیولو اراده کوئ، نو لومړی تاسې د هغه ښار شاوخوا پوستې او ټورونه ونیسئ تر څو تاسې ته ښار ته د رسېدو لارې اسانه شي. نو ورونو، که چېرته مجاهدین وروڼه هم وغواړي چې په راروانو محاذونو کې چې د خپلو عمراوو د امرونو په رڼا کې به انشاء الله تعالی هغو محاذونو ته مجاهدین ځي چې یو ښار ونیسي، نو تر ښار د نیولو مخکې دی جاسوسان ورلېږل، د هغوی معلومات راټولول او له هغه څخه وروسته د هغه ښار شاوخوا کلي نیول. دا اړین دي او له جنګي تکتیکونو څخه شمیرل کیږي. ورونو، همدارنګه د مجاهدینو ورونو د دا خبره هم په یاد وي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مسلمانان له دینه منع کړي دي چې له دښمن سره د جنګ کولو ارزو او هیله وکړي او مسلمانانو ته د صبر او زغم کولو امر یې کړی دی، لکه چې په حدیث شریف کې راځي. له عبدالله بن ابي اوفا رضی الله عنه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل تاسې له دښمن سره د مخامخ کېدو او جنګېدو هیله مه کوئ او له الله جل جلاله نه د عافیت دعا وغواړئ، او چې کله بیا ورسره مخامخ سوئ نو بیا له صبر او زغم نه کار واخلئ، یعنې په پوره استقامت له هغوی سره بیا وجنګېږئ. لکه څرنګه چې تاسې طارق بن زیاد رحمه الله هم ولید او ورسره د دوی غازیان چې ډېر په صبر او استقامت کې دوی واقع ول. او طارق بن زیاد رحمه الله به تل دا کوښښ کاوه چې مسلمانانو ته د الله جل جلاله د کلام او نبوي احادیثو په رڼا کې د زغم او صبر په اړه باندې معلومات ورکړي. او همدارنګه طارق بن زیاد رحمه الله به د لومړۍ سپارې دا آیت شریف هم ډېر خپل پوځ او مجاهدینو ته تلاوتاوه چې په هغه کې راغلي او الله جل جلاله فرمایي هغه وخت را یاد کړئ چې کله موږ دریاب دوه ځایه کړ، تاسې ته مو د خلاصون لاره درکړه او فرعون مو غرق او ډوب کړ. ورونو، که چېرته د موسی علیه السلام قصه تاسې اورېدلې وي او یا هم په کتابونو کې لوستلې وي، نو په هغه وخت کې هم د حضرت موسی علیه السلام لښکر کم و، خو د فرعون بسته پادشاهي وه چې الله جل جلاله حضرت موسی علیه السلام ته نجات ورکړ او فرعون یې سره له لښکره ډوب کړ. طارق بن زیاد رحمه الله خپلو غازیانو ته ویل چې حضرت موسی علیه السلام بني اسرائیلو ته د پیغمبر په توګه باندې رالیږل شوی و. هغه فرعون ته هم بلنه ورکړه چې ایمان راوړي او بني اسرائیل له خپلې غلامۍ څخه آزاد کړي. هغه ورته جادوګران راټول کړل تر څو د موسی علیه السلام مخه ونیسي، خو د حضرت موسی علیه السلام له امسا څخه لوی ښامار جوړ شو او جادوګران مسلمانان شول. بیا سامري نوی فتنه او فساد جوړ کړ. هغه هم د نبوت په زور باندې ختم شو. کله چې موسی علیه السلام په دې باندې پوه شو چې فرعون دوی ته ازادي نه ورکوي، نو بني اسرائیلو ته د هجرت حکم وکړ. په لاره کې د نیل دریاب پروت و چې د هغې څخه تېرېدل او سینا ته رسېدل اړین و.
کله چې موسی علیه السلام او بني اسرائیل هلته ورسېدل نو د امسا په اشاره باندې په اوبو کې 12 لارې جوړې شوې. بني اسرائیل ټول ورڅخه تیر شول او کله چې فرعون د خپل فرعوني لښکر سره ټول په دریاب کې ورګډ شو نو یو ځل پرې اوبه راخلاصې شوې او ټول یې غرق او ډوب کړل. یوازې د عبرت لپاره د فرعون مړی اوبو راپورته کړ چې ټول په خپلو سترګو باندې وګوري چې الله جل جلاله په څه ډول د هرې زمانې فرعونیان هلاکوي. همدارنګه طارق بن زیاد رحمه الله خپلو غازیانو ته وویل د اسلام غازیانو کله چې د خلاصون څخه وروسته موسی علیه السلام د تور غره ته ولاړ تر څو تورات راوړي نو بني اسرائیلو د خدای عبادت پیل کړ. ای د اسلام په نوم ځان قربانونکو غازیانو که هر ډول حالات او شرایط در باندې راشي تاسې باید د الله جل جلاله له عبادت څخه بې پروا نشئ او د هغه عبادت به کوئ. ورونو اوس هم موږ او تاسې باید دې ته ډېر متوجه واوسو چې په هر ډول حالاتو کې له الله جل جلاله سره خپل لاین قطع نه کړو بلکې له الله جل جلاله سره زموږ او تاسې راز او نیاز باید اوس ډېر وي ځکه چې الحمدلله فرصت لرو شپې او ورځې مو آرامې دي هیڅ کومه مانع نه لرو چې هغه د زموږ د عبادت په مخ کې خنډ وګرځي. نو له الله جل جلاله سره خپل لاین قوي کړئ خپله رابطه مو په شپه او ورځ کې له ستر رب سره پالئ او د دنیا له فتنو څخه لیرې اوسئ. همدارنګه طارق بن زیاد رحمه الله به خپلو غازیانو ته د قرآن عظیم الشان زیات آیاتونه لوستل او په هغوی کې به د ایمان او یقین ولولي او احساسات راپارول. هره ورځ به خپل پوځ هغې سیمې ته له ځانه سره ملګری کاوه کوم ځای چې د جګړې لپاره غوره کړی و. هغه داسې میدان خوښ کړی و چې په خپلو جنګي چلونو یې دښمن رانسکورولی شوی. هغه داسې غونډۍ هم کتلې وې چې هلته خپل غازیان پټ کړي او بیا دښمن هلته راولي او تباه یې کړي. هغه به هر وخت په خپلو غازیانو باندې جنګي تمرینونه سرته رسول تر څو ښه جګړې ته چمتو او تیار واوسي. ورونو د طارق بن زیاد رحمه الله لپاره ښه او بد پال نه و او هغه د پال له کلمې سره هم نابلده و. خو هلته بیا د راډریک پوځ او لښکر د تیز او چالاک سیلاب او طوفان په شان باندې په مسلمانانو پسې را روان و د داسې سیلاب په شان چې څوک ورته بند او خنډ نشي جوړېدلی. ورونو اوس به د کیسې په دې برخه کې بیا ورسو میرنیا ته چې هغه په کومو کارونو باندې بوخته ده. میرنیا چې نجلۍ کوم کور ته بیولې وه هغه کور ته بیا په مختلفو جامو او شکلونو کې تله ورتله. ورونو هغه کوم نامتو کور نه و بلکې داسې زیات کورونه هلته موجود و چې لوی کسان به پکې اوسېدل. خو په دې کور کې څه پټ کارونه هم پیل شوي وو چې د اندلس تاریخ او قسمت یې بدل کړ. دا کور له هغه ورځې څخه د پټو کارونو مرکز جوړ شو چې کله او پاس د لیونیانو په شان باندې له میرنیا سره د ډنډ په غاړه باندې وکتل او میرنیا ته یې وویل اوس د دې وخت راغلی دی چې یهودیان او ګوټ قوم د راډریک د ظلم او دیکتاتورۍ څخه ځان آزاد کړي. د هغې لپاره یوه لاره دا ده چې په پوځ کې څومره یهودیان او ګوټیان دي هغه ټول د جګړې په میدان کې له راډریک څخه راجلا شي او د غازیانو سره لاس یو او بیا راډریک ته زیان او تاوان ورسوي. څرنګه چې میرنیا یهودنه وه نو د هغې ذهن او فکر شیطاني خصوصیات لرل. بله دا چې د میرنیا په زړه کې د راډریک سره کرکه موجوده وه چې هغې ورڅخه غچ او انتقام اخیسته. د دې لامل دا و چې راډریک د هغې د مینې او محبت زرین خوبونه برباد او تباه کړي وو. هغې یوازې او پاس غوښته خو هر څه سره ګډ وډ شول. 20 کاله وروسته چې کله میرنیا بیا او پاس ولیده نو د زړه زخمونه یو ځل بیا راتازه شول. هغې چې کله د او پاس خبرې واورېدلې نو قسم یې یاد کړ چې د راډریک په سینه کې به خپل خنجر نه باسي. ورونو اوس به ورسو راډریک ته. راډریک چې د پمپلونا څخه وخوځېده د هغه په لښکر کې زیاتوالی پیل شو. میرنا د هماغه ورځې څخه د راډریک په سینه کې د خنجر ټومبلو کار پیل کړ. د هغې سره ډېرې ښکلې او حسینې نجونې او پیغلې وې. بله دا چې هغې ځان راډریک ته هم رسولی شو. د ماڼۍ په دننه کې د هغې اثر او رسوخ هم چلیده. په ماڼۍ کې 3-4 ګوټیان لوړپوړي چارواکي وو
دوه درې یهودیان هم لوړپوړي چارواکي ول هلته. یهودیان په خپله چالاکۍ سره دې لوړو رتبو ته رسېدلي وو. که نه چا هغوی ته دا اهمیت نه ورکاوه. هغوی ټولو د میرنیا سره ښې او غوره اړیکې درلودې، ځکه چې دوی ټول سره یهودیان وو او یو په بل یې زړه سوځېده. خو میرنیا نه غوښتل چې مخکې له مخکې هغوی ته اصلي خبره وړاندې کړي. دا کور د ګوټیانو و او هغوی په حکومت کې مهم رول درلود. هغوی په پوځ او ملکي ادارو کې لوړې رتبې درلودې. د دې کور په اوسېدونکي کې یوه د راز خبره دا وه چې هغوی لا وټیزه بادشاه نه و هېر کړی او د هغه پسې ډېر خفه و. هغوی په دې پوهېدل چې دا هر څه د راډریک له لاسه شوي دي. د دې کور په اوسېدونکو کې د یوه نوم زیواس و چې د اوپاس د کوچنیتوب ملګری و. میرنیا هم له زیواس سره ولیدل او هغه ته یې د اوپاس د ناڅاپي لیدنې په هکله وویل او بیا یې د اوپاس پټې خبرې هم هغه ته بیان کړې چې هغه څه پلان او پروګرام لري. زیواس پرته له دلیل څخه دا خبرې ونه منلې او بیا یې میرنیا له خپل پلار او ورونو سره مخامخ کړه تر څو هغوی هم په دې راز باندې خبر کړي. د زیواس پلار وویل دا خو ډېره ښه خبره ده. دا پلان چې څومره ښه او غوره دی همدومره خطرناک هم دی، ځکه هیڅوک دا نشي منلی چې دومره کم پوځ دی د راډریک د 1 لک پوځ سره مقابله او جګړه وکړي او هغه دې مات کړي. دا هیڅ امکان نه لري. که یهودیان او ګوټیان مخالفت وکړي نو د هغوی شمیر به څومره وي؟ شاید 15 یا 20 زره وي. دوی دواړه به څه وکړي؟ فتح او بری په هر صورت د راډریک په برخه کیږي. بیا تاسې پوهیږئ چې له هغه وروسته به بیا څه کیږي؟ راډریک به دا یو سړی هم ژوندی خوشي نه کړي. د یهودیانو او ګوټیانو په کورونو چې څه راځي هغه به ډېر بوږنونکي او ډارونکي وي. خو په دغه حالت کې میرنیا وویل اوپاس بل څه فکر لري. هغه وایي چې مسلمانان غازیان په جګړه کې دومره تکړه دي چې د جنرال ټیوډومیر 2 چنده پوځ یې په لږ وخت کې تېښتې ته اړ کړ. نیمایي پوځ یې ختم او زیات یې ورڅخه ژوندی ونیو او ډېر کم شمېر په تېښته باندې کامیاب شول. تاسې ټول په خپلو کې سره سلا مشورې وکړئ او پاس یو ځل بیا راځي هغه به زه تاسې ته راورسوم. خو د زیواس پلار وویل د خپل یهودي مشرانو سره هم سلا مشورې وکړه. میرنیا د دې کار لپاره شپه او ورځ سره یوه کړې وه. هغې د یهودي پوهانو او علماو سره هم ولیدل. یوه شپه 3-4 یهودي پوهان او علما د زیواس په کور کې کېناستل چې ورسره 3-4 ګوټ مشران هم وو. هغوی ټولو په دې ستونزه باندې خبرې کولې خو میرنیا هلته پټه خوله ناسته وه. ورونو د کیسې په دې برخه کې یوې اړینې د وخت مطابق ویښوونکي تبصرې ته اړتیا وینم. هغه دا چې که چیرې د اسلامي تاریخ پاڼې راواړوو نو وبه ګورو چې ډېر ځله داسې شوي چې یو ظالم پاچا په یو اسلامي ملک باندې کلونه پاچاهي کړې، ډېر پلوي خواخوږي همدارنګه هم فکر یې پیدا کړي چې په هر حالت کې د نوموړي پاچا دفاع په کلکه کړې. لکه څنګه چې تاسې په دا نږدې تاریخونو کې ډېرې بیلګې ولیدې او لا هم دا تاریخونه تکرار روان او جریان لري. خو د پام وړ او اصلي خبره دا ده لکه څنګه چې د ګوټ قوم په دغه کیسه کې تاسې واورېدل او وابورئ چې په څه ډول د یوه تیر شوي پاچا پلویان د یوې پاچاهۍ د زوال او سقوط په موخه په خپلو کې مخالف اتحادیې او سري غونډې جوړوي چې پایلې یې دومره خطرناکې راوځي چې حتی د یوې سترې پاچاهۍ د سقوط سبب هم ګرځي. او دا یادونه هم په دې خاطر باندې ذکر کوم چې زموږ د ملک اداراتو ته داسې یو مغلق او سخت اداري پروسیجر جوړ شوی چې باید یو مأمور یا مشر پوره ورځ حتی تر شپې پورې په هغه پروسیجر کې مصروف واوسي او نورو امورو ته په ډېره مشکله باندې وخت پیدا کړي. نو په همدې اساس په دې برخه کې د دایمي خطراتو د کمبود او له منځه وړلو په موخه دی اړوندې سري او کشفي ادارې پوره بیدارې او متوجه واوسي، ځکه چې په تیرو ادارو کې د اسلام دښمنانو بې شمېره منابع په مختلفو شکلونو او جامو کې استخدام کړي چې زموږ او تاسې سره په دې ټولنه کې په عادي شکل او صورت ژوند کوي. دا په دې خاطر تر څو زموږ په اسلامي ملک کې اغیار خپلې موخې د داسې بې ایمانه وګړو په واسطه باندې لاسته راوړي چې صورت او ژوند یې زموږ په څېر عادي خو د پردې تر شا په اصل کې
هغه د نړیوالو کفري استخباراتي ادارو د کوم قوي بانډ هستي وي. نو موږ ټول باید په دې پوه وو چې هغه د انارشیزم یا بېنظمۍ وخت تیر شو، ادارات عادي حالت ته راوګرځېدل. او بله بنسټیزه خبره دا ده چې تر څو پورې زموږ په ملک کې فکري اختلافونه او واټنونه له منځه نه وي تللي، دا برخه باید نادیده یا نالیدلې ونه نیسو او ښه ورته متوجه واوسو. خلاصه خبره ده چې د لستوڼي ماران د لیرې غره له خطرناکو مارانو څخه پوره خطر او وژونکي وي. د لستوڼي مار چې ښه ګرم شي، خپل هدف لاسته راوړي، نو بیا د ټک ورکولو فرصت ته منتظر وي چې دغه فرصتونو ته باید د ټولو پام وي او هڅه دې وشي چې دا ډول فتنه پاشونکې حشرې په هغه ځاله کې له منځه یوړل شي چې بیا یې اسلامي ټولنې ته کوم زیان ونه رسېږي. را به شو په همدې هکله د تاریخي پند امیزه کیسې دوام ته چې څه ډول د هغه په ځاله کې د دوستانو په جامه کې د ده دښمنان د ده د پاچاهۍ د له منځه وړلو لپاره په خپل منځ کې پلانونه نیسي. نو هلته د زیواس په کور کې کېناستل چې ورسره درې څلور ګوټ مشران هم وو. هغوی ټولو په دې ستونزه باندې خبرې کولې، خو میرنیا هر څه په پټه خوله باندې اورېدل. یو بوډا یهودي وویل موږ د دې ستونزې په یو اړخ باندې غور او فکر کوو. نن موږ د راډریک له ظلم او تیري څخه په تنګ یو او د څارویو په څېر باندې خپل ژوند تېروو. که چیرې موږ د راډریک څخه د خلاصون په خاطر د حمله کوونکو سره مرسته وکړو او هغوی بریالي هم شي، نو بیا به د راډریک پر ځای باندې هغوی ځواکمن شي او په موږ باندې به بادشاهي کوي. دا خلک مسلمانان دي او موږ یهودیان، دوی به بیا پر موږ باندې ظلم او تیری کوي. زموږ پلان باید داسې وي چې د مسلمانانو سره دومره مرسته وکړو چې هغوی راډریک ختم کړي او بیا موږ په همدوی باندې برید وکړو او هغوی ختم کړو. په دې توګه باندې به په اندلس باندې یهودیان او د ګوټ قوم بادشاهي کوي. ورونو، میرنیا چې کله دا خبرې واورېدې نو پوه شوه چې د اوپاس پلان سیلاب یوړ. نو هغه خبره ور یاده شوه چې د ډنډ په غاړه باندې اوپاس ته کړې وه او هغه خبره دا وه چې زه د هیڅ چا میرمن نه شوم او نه د چا مور شوم، زه شیطانه شوم، په ما کې شیطاني خویونه را پیدا شول. هغې سم ویلي وو. کله چې هغې د بوډا یهودي خبرې واورېدې نو په فکر کې سمدستي دروغ جوړ کړل. میرنیا وویل مسلمانان دلته د بادشاهي او حکومت لپاره نه دي راغلي. او پاس ماته ویلي وو چې دوی د چور او تالان لپاره راغلي دي. کله چې د هغوی لمنې او جیبونه ډک شي نو خپله بیرته ځي. آیا دا امکان لري چې 8 یا 10,000 کسان دي یوه لویه پاچاهي ونیسي؟ او پاس ماته ویلي چې ما او جولین هغوی په دې پلمه راوستي چې د اندلس په پاچاهۍ کې خزانه دومره سره او قیمتي کاڼي دي چې په سلګونو اوښان ورڅخه بارېدای شي. تاسې د هغوی څخه ویره مه ساتئ. هغوی پوځ نه بلکې لارښ کوونکي او داړهماران دي. بوډا یهودي میرنیا ته وویل بیا داسې ووایه چې ته له سره د مسلمانانو څخه معلومات نه لرې. هغوی چې هر ځای ته ځي په لږ شمېر کې ځي او لویو لویو پوځونو او لښکرونو ته ماتې ورکوي او خپل اتحاد ورباندې لازموي. هغوی په ډېرو لږو کسانو د فارس او روم لوی امپراتوري ختمې کړې. وګوره د هغوی هیواد اوس هم څومره پراخ شوی دی. دا داړهماران نه دي. مسلمانان د کفارو په خلاف جګړې ته جهاد او عبادت وایي او دا د هغوی عقیده او دیني مسؤلیت دی. ورونو، دغه زوړ یهودي پوره معلومات درلودل. لکه څنګه چې تاسې هم د جهاد د وجوب احکامو او ثواب په هکله باندې معلومات لرئ، نو غواړم چې په دې برخه کې هم هغه ملګري چې کم معلومات لري هغو ته څه ناڅه معلومات وړاندې کړم. بیا به راسو زموږ او تاسې د کیسې دوام ته. الله جل جلاله په قرآن عظیم الشان کې فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. دي سورة بقرة 214 نمبر آیات. یعنی پر تاسې جنگ فرض کړی شوی دی، که څه هم تاسې نه خوښوئ او شاید تاسې یو شی بد وګڼئ، خو هغه به ستاسې لپاره غوره وي، او شاید تاسې یو څیز خوښ کړئ خو هغه به ستاسې لپاره بد وي،
الله جل جلاله ښه پوهیږي او تاسې نه پوهیږئ. همدارنګه الله جل جلاله د سوره بقره په 244 نمبر آیت کې فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وقاتلوا في سبيل الله واعلموا ان الله سميع عليم صدق الله العظیم. یعنی تاسې د الله په لار کې جهاد وکړئ او پوه شئ چې الله اوریدونکی او خبردار دی. او همدارنګه الله جل جلاله د سوره بقره په 215 نمبر آیت کې فرمایي ژباړه که الله جل جلاله د ځینو خلکو مخه په ځینو نورو نه وای نیولې نو ځمکه به له فساد څخه ډکه شوې وه. خو الله جل جلاله په ګرد بشریت احسان کوونکی دی. همدارنګه الله جل جلاله د جهاد په هکله باندې د سورة توبه په 9 نمبر آیت کې فرمایي ژباړه له هغو اهل کتابو سره وجنګیږئ چې په الله جل جلاله او د آخرت په ورځ ایمان نه راوړي او هغه څه حرام نه ګڼي چې الله جل جلاله او د هغه رسول حرام کړي دي او نه حق دین خپل دین مني تر هغه چې په خپله باندې جزیه ورکړي په داسې حال کې چې سپک او ذلیل به وي. همدارنګه الله جل جلاله د سورة حج په 40 نمبر آیت کې فرمایي ژباړه که الله جل جلاله د ځینو خلکو په واسطه د نورو مخه نه وای نیولې نو د راهبانو چلخانې د عیسویانو او یهودیانو کلیساګانې او هغه جماعتونه به ټول نړول شوي وو چې د الله جل جلاله نوم پکې ډېر یادیږي او الله به خامخا د هغو کسانو ملا وتړي چې د هغه د دین ملا تړي. بې له شکه الله جل جلاله ډېر توانا او په هر څه باندې برلاسی دی. امام ابو عبدالله الحلمي په خپل کتاب شعب الایمان کې د دغه پورتني آیت شریف معنا کې وایي چې الله جل جلاله موږ ته دا خبر راکړی که چیرته الله پاک د مؤمنانو په ذریعه مشرکان دفع نه کړي مؤمنان پر هغو مسلط نه کړي له هغوی نه د اسلام دفاع ونه کړي د هغوی شان او شوکت ورمات نه کړي نو کفر او شرک به پر ځمکه باندې خور او حق دین به له منځه لاړ شي. له دې نه وروسته دا خبره ثابته شوه چې جهاد د دین د بقا او د دینداره خلکو لپاره په خپلو عبادتونو کې د آزاد پاتې کېدو یوازینۍ لاره ده. چې دغې خبرې ته هغه بوډا یهودي هم اشاره کړې وه چې مسلمانان دغه جهاد ته عبادت وایي نو کله چې د جهاد دا مرتبه او مقام دی نو هغه د دې خبرې وړ دی چې هغه د ایمان له ارکانو څخه یو رکن وي. نو ځکه مؤمنانو ته پکار دي چې په خپل ځان کې له حد نه زیات د جهاد حرص او شوق پیدا کړي. ورونو له دې کوچنۍ تبصرې څخه راوروسته به راشو د خپلې کیسې دوام ته. هغه بوډا وویل مسلمانان د کفارو په خلاف جګړې ته جهاد او عبادت وایي او دا د هغوی عقیده او دیني مسؤلیت دی. بوډا یهودي د مسلمانانو فتوحات زړورتیا او د هغوی تاریخي کارنامې بیانولې چې میرنیا په منځ کې ورولوېده او ویې ویل ښاغلی مشره تاسې د عربي مسلمانانو خبره کوئ کوم کسان چې اندلس ته راغلي دي دا بربریان دي. جګړه شوکه او وژل د هغوی پلارنی کسب او کار دی. د دې لښکر جنرال هم بربر دی. دا جنګي قوم په ډېرو قبیلو ویشل شوی دی. هغوی په خپل وطن کې څه نظام جوړ کړی دی چې دلته به یې زموږ په خاوره کې جوړ کړي. ورونو میرنیا خپل دروغ په خپلو دلایلو سره رښتیا ثابت کړل او مشران یې د ځان پلویان وګرځول. کله چې راډریک تولایتلې ته د پمپلونه څخه راستنېدونکی شو نو اوپاس د یو راهب په شکل باندې تولایتلې ته راغی او د میرنیا سره یې ولیدل. میرنیا هغه د ګوټ کور ته ولیږه چیرې چې دوی ټول هلته د صلاح او مشورې لپاره راټولېدل. میرنیا هغه ته د مذهبي مشرانو سره خپلې خبرې اترې هم بیان کړې او خپل دروغ یې هم ورته وویل چې هغه هم همداسې خبرې وکړي. د شپې میرنیا هم هغه کور ته راغله. د ګوټانو او یهودانو مشران هم راغلي وو. څرنګه چې اوپاس ګوټ وو او د ګوټانو حکومت راډریک ختم کړی وو نو هغوی ورسره زر تر زره قانع او ملګري شول. خو یهودیانو د خپل قوم د فایدې او ګټې خبرې کولې. اوپاس وویل آیا تاسې له یاده ایستلې چې ګوټانو خصوصا زما ورور یهودیانو ته څومره حقوق ورکړي وو؟ هغوی یې د ګوټ قوم سره په حقوق کې برابر کړي وو.
همدې کار د هغه په خلاف باندې کرکه را پیدا کړه او راډریک پاڅون وکړ او زموږ حکومت ختم شو. تاسې زموږ سره ملګري شي نو ټول حقوق او اسانتیاوې به درکړل شي. بربریان خو د مال او دولت له لوټلو څخه وروسته خپل وطن ته ځي. په همدې شپه یو پلان جوړ شو او سبا ورځ په هغې باندې عمل پیل شو. یو ګوډ جنرال نه قانع کېده. هغه په طلوع اطلاع کې راډریک ته سترګې په لاره و. میرنیا په هغه باندې خپل جادو وچلاوه. میرنیا یوه ډېره ښکلې حسینه او نوې پیغله هغه ته ورڅرګنده کړه. نو جنرال وویل دا زه له ځانه سره د جګړې ډګر ته بیایم. خو میرنیا ورته وویل تا ته به بادشاه ستونزې را پیدا کوي ځکه چې هغه داسې قیمتي مال چاته نه ورکوي. خو زه به دا لومړی بادشاه ته وړاندې کړم. هغه به یې له ځانه سره بوځي. زه به دا ښه پوهه کړم چې کله نه کله تا ته هم درځي، خو په دې شرط چې ته زما په هدایت عمل وکړې. زه دا هم درته وایم که بادشاه مړ شو نو د نوي بادشاه څخه به درته ډېرې ځمکې او هر څه واخلم. ورونو، میرنیا هغې نجلۍ ته ویلي وو چې په دې جنرال هیڅ باور نشته، هغه چل او دوکه هم کولی شي. میرنیا دغې نجلۍ ته یو ډول پوډر هم ورکړی و، خو بې سده او کواکه کوونکي وو. دا پوډر به د شپې په شرابو کې ورکول کېدل. اصلا هغوی غوښتل د جګړې په میدان کې دغه جنرال بیکاره کړي. ورونو، دغه پوډر که راډریک ته ورکول شوي وای نو هغه هم پرې ختمېده، خو د دې امکان هیڅ نه و، ځکه چې راډریک نه د چا د لاسه څخه څه خوړل او نه یې څه څښل. هغه به هله یو شی خوړلو یا څښلو چې مخکې به یې په 2 یا 3 کسانو باندې وخوړ. څرنګه چې هغه ډیر زیات ظالم او دیکتاتور انسان و، نو د مظلومو د انتقام څخه ویریده او ځان یې ډیر خوندي او کلک ساته. ورونو، یهودیانو او ګوټ مشرانو چې د اوپا سره کوم پلان جوړ کړی و، له هغه سره سم یې 1.5 سل ځوانان برابر کړل. کله چې راډریک طلوعیتي ته راورسېده نو یهودي او ګوټ مشرانو دا ځوانان هغه ته وړاندې کړل او دا یې ورته وویل چې دا ځوانان په خپله خوښه باندې غواړي په جګړه کې برخه واخلي. دوی عادي ځوانان نه بلکې سرښندونکي او باتور هم دي. دوی په شپه کې په دښمن باندې د برید او حملې پوره تجربه لري او هغوی ته زیان رسوی شي. ورونو، طلوعیتلې ته د راډریک تر رارسېدو مخکې او پاس د سیمې څخه ووت. په همدې شپه د یهودیانو او ګوټ قوم اړوند جنرالان او پوځیان، همدارنګه لوړپوړي چارواکي، ټول په داسې ځای کې سره یو ځای شوي وو چې چا نه شوی لیدلی. هغوی ټول په خپل منځ کې پټې خبرې سره وکړې او بیا هر یو خپل خپل ځای ته ولاړ. دویمه ورځ چې کله 1 لک پوځ د دښمنانو د تباه کولو لپاره د توپان په څیر باندې حرکت وکړ، نو د اندلس په پوځ کې حیرانونکې او عجیبې غریبې اوازې او انګازې خپرېدې. ورونو، څه فکر کوئ چې دغه ډارونکې عجیبې او غریبې اوازې او انګازې به څه وي؟ او څه فکر کوئ چې هلته به طارق بن زیاد رحمه الله خپل پوځ ته کومې روزنې، لارښوونې او جنگي چالونه وریادوي؟ ورونو، دې او د دې ته ورته پوښتنو ځواب به په راروانو برخو کې سره له ګټورو او د وخت مطابق په زړه پورې تجربو واورئ ان شاء الله تعالی.